ذات المبارک قرآن مجید او سیرت طیبہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سورہ الاستغفار مکہ د دنیا د مخلوق لپاره د الله د مخلوق لپاره د خیر د برکت او د عزت سبب و. نن په دې دنیا کې که څوک خیر برکت عزت او احترام او کامیابی غواړي نو د هغه زبانه صرف قرآن مجید او د محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ذات مبارک او قیامت د دې دنیا امن سکون اطمینان خوشحالی او د آخرت کامیابی د قرآن او د نبی رسول سره تړلې ده. زما ګرانو قدرمندو د دې مجالسو بنیادي مقصد هم دا ده د سیرت جلسو بنیادي مقصد دا ده چې موږ په حیثیت امتی خپل ځان آگاه کړو خپل ځان باخبر کړو حیثیت امتی یہ دنیا دا دمون در آتا سکون مقصد یا حیات ہو جاگو مقصد نظر خبر کو مر اپل مقصد نا درسوی منگ اپل مقصد نسوائے مکو بل را روانی بدل را روانی منگ دا قرآن اور اوپر رسول دامن پرے کر منگ دا قرآن اور اوپر رسول اغمین محبت بزرگی کی قتل پکار واقعا رہے گا خدی وجہ والدینن اصول دنیا کے امت کے رسول یا مشکلات و مسائل و مسائل و شکار اور اصول دنیا کی مظلوم گا حالانکہ قرآن مجید اور اصول رسول جا خوزی کم امت سر موجود نہ جدی مقصد دا ہو اسی اللہ پر عزمت بانی جا اللہ دا دین سر بلندی جو رسے جا اللہ پر عزمت بانی تو قرآن قانون جوڑ سے یا اللہ پر عزمہ کا باندے یا اللہ مخلوق دی بندگان اور بندگی چی آزادی کا اتار جاؤ دی رب بندگی اختیار دے مگر گرام قرآن کو مغنن دی سیرت دے گی جلسے تو بنیاد پر اپر و زانو جائزہ آخو اور اپر معاشرے کو جائزہ آخو اور گیا ونن دی سیرت دے گی جلسے تو توسو سرا مطلع زندگی کی با مجھا عید کرو کہ فدی زندگی کی کم مقصد یا اللہ رسول محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مجھ کرا کرا دا ہم پا انو مقصد با ہم زندگی دے رہو یا ہم مقصد لاکھوارا رہو جب جہید کی گئے تمہا قرآن قدر من رو چون دا سوکال مقصد کہ عرب و یودا سے معاشرہ سپاہ کا معاشرہ کی ہر طرف ظلم و بردیت باغ معاشرہ کے ہر طرف قتل وغارت دی ہو آگا یو دس معاشرہ ہوا کہ باغ معاشرہ کے کہ چون دیر ظالم ہو دیر قاتل ہو دیر جابر ہو آگا با تطور و عزت من ہو یو دس معاشرہ ہوا سیدھے چاہم عزت اور عبرو تنفس نہ ہو بے انصافی ہوا یو دس معاشرہ کہ باغ معاشرہ کی یو مثال زدہ قوم کہ پہ یو کور کی با جنکی پیدا تو نور کو پیدا تو نو آخو با دزان بھی عزتی بنالا او نور بھی رواز کرا او زندہ بھی درگور کرا جاک معاشرے پس ماندگی پستی او جہالت ادین اتا کے اندازہ والا تو مقران قدر مندو اللہ رب العزت سے پپل نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم باندی رسالت راولی گو او اول ہوئی کہ اقرا بسم ربک الذی خلق ادی حوال وہی کہ اللہ رب العزت دریش نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ وہ دپل وجود حیثیت او اہمیت رو کو ستا کی ماں دوینی لے او نکلے چھ پیدا کرے نو دی چھ دی او انسان یو بندہ جو پڑے چھ پل اہمیت اندازہ لگو رہے چھ چھ مون دوینی یو نکلے او مون لآغا دبینی یو دینا اللہ رب العزت یو بشر جن کو یو داسی بشر تفاوت کے حسن پیدا تو خوبصورتی پیدا تو عقل او شعور پیدا تو او اللہ پا مصر پر تکو دا بشر دا انسان جنتون و نعمتون و خلائتون و نٹکڑائی
او د دې شرایطونو نعمتونو بنیاد باندې د انسانیت د اعلی رب العزت اشرف المخلوقات کتاب ورکو چې زما په ټولو مخلوقاتو کې اشرف او افضل دی. دومره خبره وي په اول وایي کې کندا رسول ته دا وکړه چې تا ته ما علم درته کړو د قلم وزرې باندې تاسو ته ما علم درته کړو د قلم وزرې باندې د یو مؤمن او یو مسلمان په زندګۍ کې علم قلم شعور دام ډېر لوی اهمیت لري. یو مسلمان یو مسیح رسول بې علم او بې شعوره د قلم نه شي کېدلی. بیا د قرآن تلاوت الحمدلله موږ کوو او چا قرآن باندې ځان خو کړی چا د قرآن بار بار د تفکر او کوشش کړی الله رب العزت یو ترتیب باندې بار بار وایي چې هغه چې الله نبی ته راولېږل چې ولاړ سره زما مخلوق بت پرستی چې راو لاړ سره زما مخلوق ته انعام ورکړه چې ظلم او قدر او بدیت مه کوو. زما مخلوق ته انعام وکړي چې څوک هم فرمایي کوي لا اله الا الله محمد رسول الله ولی په دنیا کې به ما عزت مني په آخرت کې به ما عزت مني او لاړ شي جهالت او ګمراهي او ختمه وکړي. زما ګرانو قدمونو تاسو بیا ولیدل چې په هغه مرحله کې چا هم د الله د رسول په دعوت باندې ایمان راوړ کلمه طیبه لا اله الا الله محمد رسول الله زړونه تسلیم کړه او په عمل کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم عمل یو نمونه جوړ کړو او په هغه باندې عمل شروع کړو بیا مو پوری طرح چې هغه مرحله د ټولې دنیا له خوارې او مثالي مرحله جوړ کړو. بیا د قرآن په رڼا کې او در رسول الله صلی الله علیه وسلم زندگی د سیرت کو رڼا کې په هغه معاشره کې چارو طرف عدل او انصاف پیدا شو، چارو طرف قوت او بادشاہی پیدا شو، چارو طرف مینا او محبت پیدا شو، چارو طرف انسانیت او الله مخلوق ته عزت او احترام پیدا شو او چارو طرف زما ګرانو قدرمنو د الله بندگان عزتمند شو، بت پرستی خاتمه وشوه او د الله په حکومت باندې د الله قانون او د دین سربلندې قاعده شوه. زما ګرانو قدرمنو نن څه مشکله ده؟ تصور له کوه قاله قرآن او فیرسول یو امنی نمونه په دنیا کې د عدل او انصاف او د عزت او احترام په رڼا کې جوړ شوي اوس مونږ نشي جوړېدلی. اوس په قرآن او فیرسول باندې ولې عمل نشي کېدلی؟ ولې نظام نشي جوړېدلی؟ ولې د دې ظلم او بدیت کار نه ولې نشي کېدلی؟ جوړ له سوه کاله مخته چې د قرآن نظام جوړ شو د الله د رسول د سیرت نمونه جوړه شوه. یو مثال درکوم، یو واقعي تاسو مخې ته ږدم، د هغه واقعي نه تاسو اندازه کولی شئ چې څنګه عدل او انصاف جوړ شوی د قرآن په رڼا کې، د سیرت نبوي صلی الله علیه وسلم په رڼا کې. یو واقعي داسې ده چې یو ځل یو ښځه د ډېرېدو قبیلې ښځه د غلا په جرم کې ونیوله شوه او د رسول الله صلی الله علیه وسلم مخې ته پیش شوه او په هغې باندې دا حکم جاری شو چې د دې به لاس پرې کېږي. ولې په قرآن کې د غلا سزا لاس پرې کول، چونکې هغې له یو نور قبیلې سره تعلق درلود، نو خلک راغلو او رسول الله صلی الله علیه وسلم دا حکم وکړ چې اے د الله پیغمبره، د دې ښځې که لاس پرې شي دا ټوله قبیله به له مخې لاړ شي، یو فساد به برپا شي او انتهایي مشکلات به جوړ شي، حکومت او نظام او هر څه به خطره پیدا شي. رسول الله صلی الله علیه وسلم چې دا خبرې واورېدې نو د ټول صحابه اکرام جمع کړو او اعلان یې ورته وکړو شهید ما صحابو اور رب نے دی قسمی کنن دا غدا دا محمد مور فاطمان کھڑے ہوئے لاغے با مالا سرے کو دا خلائے دا قرآن پا نظر کی دی اللہ دی رسول پا نظر کی دا خلائے کون مخلوقات کون بندگان برابر ایچ فرق نستا دا قرآن او دی اللہ دی رسول نظام و قانون سے جوڑ سے اب قانون پر کون برابر ہے؟ اب کی بس تفریق میں تفریق نہیں، نہ دا رنگ او دا نسل دنیا پر تفریق ہے، نہ بدا مال او دولت پر دنیا پر تفریق ہے، اب کو نظر پر کون برابر ہے؟ دار چاہا عزت او اعتراف ہے ہر چوں کو محفوظ ہے فنن مل جائے گا. لدی سیرت جلسے مقصد ہم دادا بدی جلسہ کے صرف نات قوانین